البته د دولت حساب ورکولو په دوام بهرنیو چارو وزارت سرپرست له رسنیو سره د تیر یو کال لاسته راوړنو شریکولو پر مهال وویل چې د سرپرست حکومت بهرنی سیاست بریالی ده او په نتیجه کې له شپاړسو هیوادونو سره سیاسي تعامل رامنځته شوی. امیر خان متقی د هغو هیوادونو نمونه واخیستل چې د افغانستان استازولۍ پکې پرانستل شوې او یا هم په کابل کې خپل سفارتخونې بیرته پرانستې دي. سلامونه او د مهراق خپرونې ته ښه راغلاست. د سرپرست حکومت دوه کلن بهرنی سیاست او د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر امیر خان متقی تازه څرګندونې تر ارزونې لاندې نیسو. زما د ننني بحث قدرمند میلمه د نړیوالو اړیکو کارپوه ښاغلی عزیز مارش دی. مارش صاحب، ستړی مشي، بسته په خیر راغلی کور ودان چې بلنه م ومنله. تاسو هم سلامونه وړاندې کوم، تاسو تخنیکي همکاران ته، قربان لیدونکو اوریدونکو ته، زه تاسو خدمت کوم. کور ودان، تاسو د ژوندي اوسئ، مننه. جناب مارش صاحب، تاسو د ښاغلي متقی د څرګندونو په تړاو څه نظر لرئ؟ په څومره د دوی څرګندونې نن ستاسو له نظره واقعا هغه څه دي چې له واقعیت سره تړاو لري؟ ګورئ، دلته دوه مسلې دي. ښاغلی متقی خو سرپرست بهرنیو چارو وزارت ده، دی ممثل د سیاست د خارجي یا بهرنی سیاست د افغانستان په بهر کې ده، مطابق د نورمونو د نړیوالو د اصولو د ډیپلوماتیک اصولو د قاعدو د کنوانسیونو د کنفرانسونو د نړۍ سره د اصول د کنسولي و ډیپلوماتیکو تشریفاتو پروتوکول دا به ټول پام کې ونیسي او دا به راونغړي په بهرنۍ پالیسي کې. ده ته باید پالیسي ورکړ سوي د خپله طرحه جوړه کړي. وزارت خارجه مفهوم یا ساختار څه شی ده او څه لپاره ده؟ هر هغه بهرنی عمل چې دننه افغانستان ته کېږي، هر عمل، هر تعامل، هر معامله، هر خبره، هر اړیکه د وزارت خارجه له طریق کېږي. له افغانستان څخه هر ډول همدغه څه ما یاد کړل، دغه ټول اړیکې، روابط، تعامل، هر څه چې کېږي، راکړه واکړه د بهرنیو چارو وزارت له خوا نه بهر ته کېږي. ځکه که چیرې د نورو وزارتو ربط موجود، لکه وزارت تجارت یا مثلا وزارت تات و فرهنګ یا معرف یا نور وزارتونه مهاجرین، دا بیا یو آتشه معرفي کوي د لیست ډیپلوماتیکې. وزارت خارجه هغه ته ویزه او پاسپورټ کوي، هلته ځي تحت اثر د سفیر یا جنرال کنسل یا راست نمایندګۍ سیاسي کې چې هر څوک وي، د هغه کس هغه د هدایت لاندې هلته په هغه نمایندګۍ کې لکه وایي د ادارې کار کوي. نو بنا پالیسی چې دوی ورته په دغو نورمونو جوړی وړاندې کوي کابینې ته، کابینه کې ټول وزارتونه خپل اهداف، خپل مقاصد، خپلې پروژې، خپل راتلونکي پروګرامونه سنجوي، په دې کې پالیسي ورکول کېږي. رئیس دولت یا ولسمشر یو توشیه کوي، بېرته راځي وزارت خارجه ته، دی پرې عمل کوي. اوس راسو مثلا د ښاغلي متقی، هغه بیا نور اباد څه کومه شعبه د سیاسي شعبو څه بخش ده او هغه د تشریفات څه کار کوي، نور اړوند هغه بیا جدا بس، هغه مربوط د تشکیلات دي. ښاغلی متقی او څو خبرې دقیقې وکړلې. یو ویل تعامل او په رسمیت پېژندلو څانګه کې او د ګډ شموله یا ټولګډ حکومت په هکله ما د نړیوال کوم مشخص تعریف نه لري. ده داسې ونه ویل چې دلته تعریف نشته. دا هم د ښه خبره وکړه. اصلا تعریف، عام تعریف، مدون تعریف، یو یونیفورم مشخص تعریف نشته. خو ده بیا ښه خبره وکړه، ویله چې هر څوک ځان ته تعریف لري، یعنی معنا یې دا ده چې هر څوک خپلې ګټو پر بنیاد هغه اصول چې مخکې ما تشریح کړه، د ملي ګټې او ملي منافع او ملي افتخارات او خپله پالیسي او دا او دا، بل هېواد په پام کې نیسي، راځي له بل مملکت سره هم تعامل کوي، یعنې په رسمیت پېژني، یعنی کوم ممانعت هم نشته. په نړۍ کې دولتونه خپلواک دي د اصول او پرنسیپ پر بنیاد. دا چې کوم یو په چا تړلی دغه جدا بس ده، نامه د اصول او پرنسپ پر بنیاد، د منشور د ملګرو ملتو د درېمې او د اوومې مادې پر بنیاد. دا هېوادونه ټول مستقل دي او یو ډول چلند ورسره کېږي، نفوس او جغرافیې ته نه کتل کېږي. کله چې یو دولت منځته راځي، یو نظام، ارکان د نظام چې موجود دي په ټوله کې، لکه حاکمیت، قلمرو، نفوس، نفوس مراته نه ده چې یو شمېر د پسوټي یې تابع کړي دي. هغه خلک چې اندزاید د ملت لري، ممثل د خلکو وي او د خلکو رضایت پکې.
په دې کې بیا نو بل مملکتو کوم مشکل نه ده، صرف ما براویلي دي چې یو مشکل ته شته، که چیرې امنیت شورا د ملګرو ملتو هغه هم د اوسني 1945 کال را دې خواته، خصوصا بیا د امنیت شورا چې په تشکیلاتو کې په 1945 کال کې راټوله سوه وهېواله 15 هېواد د دایمي غړي سول، که چیرې دا په 5م فصل د 2 د 3 مادې د منشیر په بنیاد کومه پرېکړه وکړي چې دغه هېواد سره اړیکې قطع کوي یا تحریم پرې جوړ کوي، بیا په هغه وخت کې کیدای شي مثلا غړي هېوادونه یا صدرې نوي هېوادونه اړیکه ورسره غوڅه کړي او ممانعت ورته موجودېږي، یا په حقوقو برندوالو خصوصي کې چې دوه مملکتو منځ کې کوم مشکل جوړېږي هغه بیا کوی چې موږ اصطلاح افغانستان کې لرو، باید دوه مملکتو سره سفیران وویستل، یعنی جنجال یې وکړه، مشکل سره جوړ شه، جنګ سي، اختلافات را بیرغونه راټیټ کړل، بیرغ راپان نه درمي ځوان دی کړل، دا بیا بل بحث ده. نو بنان هر هېواد مثلا دا سعودي کې موږ ګورو دوی د بشر حقوق اتم ښځوه ته 1900 غواړم 2019 کاله پورې ښځه ته مال حساب و په مال کې حساب وله، دغه سلیمان بن محمد فکر کوم د شاهزاده دغه فرمان تغییر ورکړ، یا په چین کې تقریبا په خپله 15 کاله غربي نړۍ دای په رسمیت پېژانده بدون له مالچې بدون له شرایطونه. نو بنان دا د رسمیت پېژندلو مسله دا برخ لري، تعامل دوه رقمه ده، یو رسمي تعاملات دي چې سره کوي، یو غیر رسمي دي. غیر رسمي په نړۍ کې له هر مملکت سره تعامل شته، ولو که دولت نه وي له جغرافیا او ډلې سره هم تعامل کیږي، نو دلته هم هغه نه تعامل په خپلو منافعو باندې کیږي، ضرورت په اړتیا پر بنیاد کیږي. د ټول ګډونه حکومت دا واقعیت ده، هر مملکت کې ګډ حکومتونه فرق کوي، دیکتاتوریست هغه ته شکل د ادارې وایي، یو رژیم د سیاسي دی او ساختار دولتي او شکل د ادارې ده. کله چې په یو اداره کې شکل فرق کوي، یا جمهوري، پادشاهي، شاهي مشروطه، شاهي مطلق، شاهي مطلق الانانی، دیکتاتوري، امپراتوري، امیری، منشي، دا نو بیا فرق کوي، ګوندي سیستم یا سیاسي اعضام متلفه حکومتي و هغه ګټونکی ګوند مثلا د هغه مشر راځي واک د حکومت تقریبا فدرالي کې فرق کوي، فدرسون کې، فدرشن کې، کنفدرشن کې، هغه بیا جدا بسته. نو معمولا حکومتونه فرق کوي، دا کورنۍ مسله در هېواد ده، که چیرې دلته ظلم استبداد یو شی کېږي، حقوق د پښو لاندې کېږي، بیا دا بیا هغه مسله ده چې مثلا شکایت راجع کېږي د ملت بېرته همدا ملګرو ملتو ته، نړیوالو محکمو ته، نړیوالو اصولو ته، هغه بیا فرق کوي. اوري څه دي مغه؟ بله ما رسېب ستاسو غږ لرو، تصویر مو شته. دلته نو دا رښتیا مثلا موږ په چارپیر گاور کې بولو، په تاجکستان کې حکومت ګورو تنا یو قوم یو ډله تنا تاجکان ته حکومت کې، دا خو واقعت خبره. ترکمنستان کې مثلا ګورو ترکمنان دي، نوم د مملکت هم ترکمن دی، یا ازبکستان کې، په ایران کې تاسو ګورئ هیچ چا تخ نه ورکول کې هماغه. بله مارت صاحب، بله بخښنه سره په نننی پروګرام کې په ښاغلي متقي یو څه ته چې اشاره کړې، د سرپرست حکومت بهرنی سیاست بریالی یاد کړی، د 1400 هیوادونو د استازولۍ په افغانستان کې یا هم له 1400 هیوادونو سره سیاسي تعامل په تیرو دوو کالو کې ستاسو له نظره هغه ستاسو تجربه او علمیت ته په دغه برخه کې په کتو سره واقعا یوه لاسته راوړنه د بهرنی سیاست، تاسو په تیرو دوو کلونو کې څنګه ارزیابي کوئ؟ ګورئ دلته یوه خبره ده، موږ برات نه شو ورکولی سل په سلو چې بهرنی چارو وزارت به کامیاب و بریالی و ده وکړی سوه جلد د خلکو وکړي، نه، ځکه په رسمیاتو کومه خبر نشته، دا صرف غیر رسمي درسته ده چې 15 سفارت د بهرنیان دلته دي، هغوی خاصتا د خپلو ګټو د خپل ضرورت پر بنیاد دي، دا که دا ملت کې اوس عادي وګړی هم په دې پوهېږي، هېڅوک څوک نه شي غولوی چا په سر خاورې سي اچولی. درسته ده چې یو تعداد 14 که 15 هېوادو کې د طالبانو ډیپلوماتان منل شوي دي، نه استازولۍ یا سفارت نه ده پرانیسته، ځکه هغه رسمیات لري، باید اګریمان واخیستل شي، اعتمادنامه جوړ شي، اعتمادنامه په خاص تشریفات یعنی نوی سنتی دیگه هیواد آت اجراکی گی تطیب مدنامه یا صلاحات نامه دی ولسمشر دی چه ده هیواد سازه کرده ده آقا ورانکی دیگه جی هیواد ولسمشر پده ما دی اعتبارو که زکه تیب مدنامه ارتوائی
هغه مراسم پروتوکول تشریفات لري دا نه دي سيتروسه ته هغه وسی بیا بیرخونه سره زورندگی عمل دی بن مسلمان سره ځي نو بنان غیر رسمی توګه او ډیپلوماټ دی په نوم د کنسولي چارو تللی ده په څو هېوادو کې دا هغه هېوادو دوی ته اړیکې جوړول د خپل ضرورت د خپل کورنۍ تعدید یا امتیاز ورکول چې په مقابل کې امتیاز واخلي لکه چین چې دغه د اوس دلته معاملې کې اقتصادي تجارتي یا روسیا مثلا آزاد تګ و راتګ کوی چې زي زمیر کابلوف زي الاول زاخي یا ایران مثلا یا پاکستان یا نور هېوادونه دا جدا مسله ده په اصول د کنوانسیون د ویانا او شیکاګو د 1961 کال کې دا قاعده دا اصل نه ده چې موږ دې ته کامیاب وایو که کامیابي وای اوس به نړۍ رسمي افغانستان په رسمیت پېژن تعامل به کړی و نړۍ یو څه شرایط وړاندې کړي مخکنیو خبرو پای څوله چې ځینې وخت کې د حقوق بدول خصوصي پر بنیاد په ځینې وخت کې یو هېواد ما ویل چې خپلواکي لري هر هېواد کولی سي مالیات نشته او څوک په رسمیت پېژني اما که ځانګړي شرایط وړاندې کړي هغه بیا جدا پسته یو شرایط وړاندې کړي په دغه شرایطو کولی سي تاسو سره تعامل وکړم یا تا په رسمیت پېژنم هغه بیا پلی کېږي مقابل لوری هم یو څه شرایط لري داسې نه ده تنها اوس مثلا طالبان دومره ځان احتیاج فکر وکړي او دومره ځان عقید فکر وکړي چې ولا هر څه دنیا ومني نه افغانستان هم دلته یو هېواد ده نوی هېواد نه ده دا ډېر پخوانی 5000 کلن تاریخ جغرافیه لري او دولتونه هم تقریبا ډېر پخواني تاریخونه لري څو دلته حکومتونه د افغانانو د غوریانو 200 کاله د لوتینو د اڅکزویو 200 کاله دغه اوو 300-350 کاله حکومت له هوتکیانو دولانانو شروع د افغانستان کوي مخکې هم نور حکومتونه راغلي حکومتونه ړنګ کړي دي لښکر راغلی زمونږ جغرافیه موجوده وه که د طالبان ووایي چې موږ نوي نه دي ځکه دوی اسلام پلی کوي اسلام مبین دین 1400 کاله سابقه لري که په رښتینې باندې پلی سي بیا نو نوي نوی نه ده هغه هېواد که یو عمل تجربه شوی که چېرې هغه ړنګ سي بیا د جوړو دپاره ډېر زر هغه جوړېږي یا کېږي ځکه هر څه تجربه او تشکیلات و نورم و آمادگی و تیاره و موجودی ترنه و پراگندگی من سرغلی بر تراسه تاگی لکه اردو در افغانستان 2001 کال که چه پا 2003 کال که بش پر اردو جوره سیده چه خود امریکای نوان پاسو داد سنگه زکه هر چه موجود و تجربه سی و دلتا کمش که منگ متاسفانه و مشکل رو اگه داد سی یا دولت ختم سی بل دولت را سی طول شای منگ را سفر کو بایراق هم بلان کن بر بایراق را نشان هم لری کو دیپلمونه و پاسپورتو بنام بدله کو نمونه بدله و شو په بیا نه ډیر هغه عمومي ملي مسایل چې نړیوال هغه په رسمیت پېژندلي دي هغه ټول موږ بدل کړو د وزارتونو نمونه سره بدل کړو د ټیکسي رنګونه سره بدل کړو د موټر هم بدل کړو صاحب شان نقشې دغه غلطه خبره دا ډیر اشتباه ده چې نړیوال ته موږ مشکل جوړو او څوک هم سم نه بیاقي بیا ارزښه کېږو اوس یو ماسه داسې مثلا زه د ډاکټر نجیب د وخت فلم لرم بل راځي د سالمي لري بل راځي د طالبان لري بل د جمهوریت دلته چې یو دفتر د وزارت یا وزارت د انګلستان تر وړاندې کېږي هغه شک چې کوم یو رښتیا ده کوم یو زه ومنم په دغه مسله کې باید موږ توجه کړو باسې دې ته چې دغه یو مسله باید واضح کړو تنها طالب نه ده نړیوال هم په چل کې دي نړیوال هم صادق نه دي نړیوال هم واقعیت افغانستان سره نه کوي که چیرې کولی خو دوی ته رښتیا هم ستونزه نه وه طالبان هم له ملت باندې تکیه نه کوي له ملت ته رښتیا نه وایي واقعیت کې هغه غوټې چې بندې دي هغه نه وایي دا څه شی دي هغه د عقل او مسلکي پاک سپېڅلي خلکو سره مشوره وکړي چې حقیقت څه شی ده کومې خوا ته روان یی څه خبر ده سیستم څنګه روانېږي څه کوئ راتلونکی پلان هم څه ده برنامه هم څه ده آیا تا د نجونو ښوونځي پیل کوئ که دلته کوم بل ته کورنۍ مشکل ده که بهرنی ده له ګاونډیانو سره څه کوئ نړۍ سره څه کوئ څه ماورېدلي دي چی دي که کوم ستونزه مشکل لري تاسو بقا خو در هغه څه خطر کې ده ووایه څه سره لي کې ملت یان کې ملت باندې خلک وکړه دغه مسایل ټول ګوند پاتې دي بله مارد صاحب بله په بخنې سره مارد صاحب د نړیوالو شرایط که په پام کې ونیسو د دغه شرایطو تر څنګ چې په تېرو دوو کلونو کې د اسلامي امارت لپاره وړاندې کړي او د رسمیت پېژندل او هم د سیاسي تعامل لپاره یې ورته شرط ګڼلی دی د دغه تر څنګ ځینې نور داسې مسایل هم شته یا موږ په خپله ځینې ابتلایي چانسونه له لاسه ورکړي په تېرو دوو کلونو کې لکه څنګه چې تاسو ویل چې متقي صاحب د سیاست له بریالیتوب نه یادونه کړې په دې برخه کې څوک ضمانت نه شي ورکولی ګورئ یو شی زه ووایم چې دغه باطن کې خو هر څه سم نه وه هر څه شته پلاوی ځي
پلاو ارازی بدون لدیس تور لس کرده بدون لدیس مانت پا سفر که ولی اصلا شکلی خبر ده برا ما در اوان ده وسن ده مسکو فرمان خونه پلکی پا تاتارستان که نورمال دی دابت سوی دی دوهای که بلا خونه ده دی دابت سوی دی زب خبر ما دقیق او نور جوی کم خونه چه واسو دی لاس مرکان تا مثلا تلی و ام ده خبر فرما ده مسکو پا 2001 کال که هنفی سر ده ماون ده هنیف ده فکر کمه ماون ده رئیس رو بسارا تلده و ده گرون کرده و حالا متقی مصر پاکستان تا یا نور جوی تا تاگو را تا پلاوی کنی پلاوی رازی ده ملگر و ملتو دفتر پا کابل که پرانیسته ده پا کنسولگریان پا ولایتو که سد بحرانیان رو تاگو را تا که سوداگری چا روانی دی اوائی الو تکی زی و رازی مسافر روی و مسافر رازی سوداگری ستا تلون کی چین تلون که روسیه تلون تلی والا ده امریکا هم لی والا ده طول مثلا پر رسمیت و نئی پیزنن اما هم دقا تا دولت وین پا باطن که پر توریس رو تا وین بل تو لسک ساتم پا عمل که ورزن مسرکنه ما طول یاری که سر جورو و جاج نرمال لال هشتا یا دولت پا تو گر معرفی سواله برتخ پلی واتا نقرله یعنی کمستون زا کمشکن تا سرادو که چو گروه سرادو و سور مراتی گی ترانزیت و سور مراتی گی گمرک ور کول کی گرا کول کی گی در روانه ده ماوری چه دوی پا باطن که هست جور دی متاسفانه دا نړیوال غږ نه کوي په رسمیت نه وایي منتظر همدې ته دي او بلې اوضا و احوال ته دا څه برنامه پروژه ده نه طالب موږ ته وایي نه نړیوال موږ ته وایي اما موږ پیږو چې دلته یو څه معمونه شته یو څه روان دي یو خبره چې داسې غونډې کېږي نړیوال شرایط تاسو یې لیږدي دا ټول تکراري شرایط دي له دې نه پورته نه تللي او یو ورته ژمنه دي او صداقت نه کوي دا بهرنیان یادومه که دلته سبا د نجونو ښوونځي پیل شي که سبا ته مثلا کار خزو تاور کرسی اداره جوړ سی اداره که مشارکت راسی دوی خپل اهداف لري او کله ته د نیم افغانستان تباسی دغه ټول خزو نه ځوانان مړه هم سی له منځه لاړ سی دوی دا غم نه کوي دا هیواد د موږ هیواد ده موږ به زړه سوندو کو موږ به جوړ کو هیڅوک به څه نه کوي هر وار اوس پرون که چا ته وویل چې شل کاله مخکې د تورستان پرون طالبان یې څه کوي بېرته د موږ ته راوستل دغه څه ګناه ده پورې خاندي څه ته بیا عقل کودنې څه چې تر اولم وبیایم ته څوک یې څه غږېږې چې غږېدای سي ورسه وطن دې جوړ کړه دا هیواد د موږ د دغه شرایط چې دنیا وړاندې کوي پلمې چې کوي چې دوی ته اهمیت نه لري ما وویلې موږ دغه دولت دی یو سیستم ورته جوړ کړي دا دې پلي کړي چې د هغوی پلمې ختمې سي د موږ په نړیوال سټیج طالبان ورته کښېني او وایي چې دغه د ما شرایط دي او د تا شرایط په پلي کړي د دغه مسایلو لپاره په تېرو دوو کلونو کې موږ چانسونه لرل هغه چانسونه موږ بایللي بلکل بلکل که چېرې د موږ خبره دا رقم یو نړیوال په خپله ژبه رښتیا ولاړ ډېر فرصتونه چانسونه له لاسه ورکړل او که چېرې طالب په باطن کې خبرې چې د بهرنیانو پالیسي چې ده کوم لس دوی ته ورکړ شوی ده او دوی ځکه بېرته فالته دي دا بیا بل بحث دی که بیا طالبان ملامتي چې راسي ملت ته به د حقیقت ووایي که ته ښوونځي پیل کړې که نه که تغیر راځي که نه راځي که ته نړیوالو سره قانون اساسي جوړ کړې ټولشمول حکومت جوړ کړې تعامل ته راځي که نه راځي دوی به دا خبر وکړي چې کلي چېرته ده غوټه چېرته بنده ده متاسفانه دغه نه وایي ګر چې اوس اورو چې جرګې ته کارونه روان شوي دي بعضې د مکاتبو دپاره سیستمونه پروګرامونه جوړ شوي دي له بهرنیانو سره اړیکې تامین شوي دي بهرنیان منظومې د افغانان دي چې هغه د خدای دي وکړي چې هغه مفسدین خله غاصبین هغه بې شرمه ډلې چې خله چې غلا یې وکړه ملت مال یوړه په بهر کې ناست دي له هغوی سره معامله او تعامل دوی ونه کړي چې بیا نو طالب نه به دومره خلک تنفر وکړي لکه له هغوی څه کوي ځکه بیا دوی نه شریکان دي هغوی د جرم دي هر قتل و جرم غلا چې کړي بیا طالب سره شریک ده کله چې له غله او قاتل سره مگر تو که تام غلی ام قتل ام خائن نو خیال که هغه نه اما دسه خبرم چې نور سره کوي دسه موازه و سیوا چون پر جاسوسان و دل بوله و اندونیزیا تا طالبان سره خدا فکر کوم تر دیر بریده پوری غلط خبر داسی وافا و وازق چا چوره ده او که چیره بیا همی بیا دغا جاسوسان چه غربیانه لکه نانزه که خودی بیایی و برکشی تر کهی یه پیسو پا مقابل که دا بیا استاز نی دی افغانستان او نه افغانان اساس ولی کوراسی نو سیاسی نو نبی مبارزی نو دان بیا ما مستخباراتی دلی دی چې همیشه استعمال سوی دی گرد سوی دی بیا جدا خبره ده و او تر دیر بیده پر گمانو کم در قصر سوی نو پر طوله که خبره داده چه مگه پلمیل دنیا تا پرینه دو
څه چې وای شرایط ته جوړ کو چیلنج کو وطن دې موږ د هواد دې موږ ته که څه خرابي که څه هیږي که جګړه کې موږ په خاور کې دې ته باید موږ ژور فکر نه پاکستان ملامت کو نه ایران ملامت کو نه یهود ملامت کو نه امریکا ملامت کو نه روسو نه چین نه بد هیڅ څوک په درد نه لګیږي هیڅ څوک صادق نه دی صادق خپل ګټو ته دی خپل ستراتیجی او خپل هغه ګډاګي ته ساده سي غلې کناوه د هر څوکي هغه ته پیسې ورکړي جدا بس بله او څه بله هغه تر سره کوي منه نه مارد سپ کور موعدان مارد سپ خاغلی متقی به ناس ته هم اشاره کړي منګو تاسو شاهد یاست چې د ګوتو پښمیر ناس ته دوی ورغلل د دغه ناس ته پایلې د دوی لخوا مثبت ارزول شوې دي ستاسو نظر څه دی دغه ناس ته چې دوی ورغلل په عملاً تاثیر د افغانستان پر وضعیت تاسو وینئ د ناس مثبت پایلې د افغانستان لپاره درلودې هغه ناس چې غونډې بدون د افغانانو استازي د ملت استازي او د امارات استازي چې هلته نه وه هغه ناس نه افغانستان باندې اثر کوي نه کومه فایده لري نه یې څوک مني ځکه چې یو څوک په هغه کې نه یې چا ته لاسلیک ونه کړي یا له خپلې موزګرې دفاع ونه کړي یا هغه تایید نه کړي پخلی ونه کړي نو هغه خو بېله هغه نه اثر نه کړي ارزښت هم نه لري حقوقي اعتبار هم نه لري هغه صرف دوی د افغانستان په نوم راټولېدل د پردې شاته نورې اجندا یې درلودلې دا ټول ته جوابات دا ټول ته معلوم دي خصوصا په سیمه او ګاونډ کې دا کار ډېر وسه دا غونډې ډېرې وسه چې دوی خپل کورنۍ امنیت ته ګواښ فکر کاوه خپل منځو کې تدابیر نیولي او نوم یې ورکړی د افغانستان په غونډو کې چې طالبان تللي دي او بېرته راغلي دي مخکې له تاګه کومه اجندا برنامه پروګرام میکانیزم ستراتیژي له ملت سره شریکه کړې ده او جوړه کړې نه ده دا هم بې ګټې وه او بېرته چې راغلي دي نړیوالو څه ورته ویلي دا خبرې له ملت سره چې پارلمان نه څه باید یو جرګه کې یې جوړه کړې وای دا نه ده شریک کړی یا مطبوعاتي کنفرانس نه ده ورکړی دا هم فایصد نه کوي چې ته موږ پټې معاملې وایو فایده نه کوي نو بنا په ټوله کې دا کومه غونډې چې په دوه کالو کې سوي دي کوم بهرني سیاست او کورني سیاست د مکه کومه فایده او اثر نه ده کړی نه مرستې زیاتې سوي دي برعکس مرستې کمې سوې ملامتي یې بېرته په عمارت اسلامي واچول ستاسو ستونزې جوړې مشکلات جوړوي اړیکې پراخې نه سوې برعکس محدودې سولې په رسمیت پېژندل مسله ونه سوه افغانستان له انزوا نه خلاص نه سه اقتصادي چاره کې وړاندیز ونه سه پانګونې ونه سوې چې بنیادي اقتصاد ته موږ کار وکړو نه ښوونځي پیل سول نه ارتباط ډېر زیات د ملت له دولت سره تامین سه برعکس کډوال ډېر لاړل کلونه ډېر فراري سول خلک ناراضه سول استقلالیت او ازادي د خلکو ډېره پرویده پورې د سوال هم دې راغله چې دا ناخوالې دا ستونزې وي هیله من دي چې طالبان دغو ستونزو ته پام وکړي او تغییرات راوړي ګرچې اوس خو وعدې ورکوي حقاني صاحب متقي صاحب و نور امیدوارې چې حل لارې ته وسنجوي کورادان تاسو د ژوندي اوسئ فقط وروستۍ پوښتنه لنډ په وخت مو ډېر کم دی څه نه دي شوي په تېرو دوو کلونو کې چې په هغه باید جدي په پام کې ونیول شي او د بهرني سیاست د لا بریالیتوب لپاره هغه ترسره شي یو څه مسائل خو څه وي ځکه موږ په مثبت بس ونه کړه که چېرې مثبت لاړ سو یو ډېر پراخ شیان څه وي افغانستان مثلا یو لاس سوی ده صحیح ده چې نسبي امنیت راغلی نسبي په دې وایي چې دا تر اوسه پورې کانکریټي دیوالونه ایښي دي خپله چارواکه چې ډارېږي نو ملت او امنیت له کومه سي هغه به لرې کړې وای خو بیا هم ملت کوی چې یو خوا ته بلې خوا ته لاړ شي غلای فساد ته ډېره بریده پرې کم سوی ده او نور هم داسې مثلا افغانان په دې خوشحاله دي چې اوس یو افغانستان خپل هېواد فکر کوي پخوا خو یو ډلې او توپک سالار او لنډغر به راتلل خلک یې ځوروله اما چې څه ویني دي نظام ته واقعاً کارنده سوی نظام شته عادانه د حکومت باید روښانه سي معیاري سي کابینه باید جوړه سي اساسي قانون باید جوړ سي د ښځو د نرو حقوق باید ورکړي خصوصا د نجلکانو د ښوونځیو او د ښځو بېرته کار ته راګرځل چې دا آینده نسل تباه کوي او نیم بطن د ټولنې فلج کړی ده دا باید بېرته راسي خپل استعداد خپل کار او دینه باید استفاده وسي او نړیوال اړیکې جوړ سي ډېره زیاته مننه د نړیوال اړیکو کارپو خغلی عزیز مارد چې په نننی بحث کې زما میلمه پاتې شوې ستاسو د کور ودانې قدرمن لیدونکو تاسو نام نړۍ مننه زموږ دا خپرونه نن پر همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا تاسو ټولو ته ښه وخت لیدلو مو مننه